سلامونه د سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو، وخت درې بجې سوې. د دې ساعت مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو د ملاتړ صندوق یا یونیسیف نن په یوې خبرې کړې خبر پاڼه کې ویلي چې سش کال 3,500,000 ماشومان له شدیدې خوارځواکۍ سره مخامخ دي. یاد بنسټ دغه راز ویلي چې د افغانستان د بشري وجهي صندوق او د سویډن نړیوالې پراختیایي ادارې په مرسته دوی په 2023 کال کې د درملنې هغه لازم توکي برابر کړل چې له 50,000 ماشومانو سره مرسته کوي تر څو شدید خوارځواکۍ څخه روغ پاتې سي. په خبر پاڼه کې راغلي چې د اټکل له مخې به په 2023 کال کې نږدې 2.9 میلیون ماشومان د منځنۍ او شدید خوارځواکۍ سره مخ سي. د بدخشان ولایت ځای چارواکو ویلي چې پرون ناوخته سیلابونو د دغه ولایت د یمګان ولسوالۍ په جخان سیمه کې 10 کورونه او سلګونه جریبه کرنیز ځمکه ویجاړه کړې ده. دغه دفتر وایي د سیلاب تر راوتلو وړاندې خلکو ته خبرداری ورکړی او خلک له کورونو وتلي او په سیمه کې لوړو ځایونو ته ختلي وه. په دې وروستیو کې د نړۍ اقلیمي بدلون پر افغانستان هم اغیز پرې ایستی دی او د ګڼو بارانونو او سیلابونو له امله د افغانستان په شمال او سویل کې سلګونه کسان مړه او تر 2,000 زیات کورونه ویجاړ سوي دي. په زرګونو څاروي مړه او په لسګونه زره کرنیزې ځمکې یې ویجاړې کړې دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې یا اوچا پر خپل ایکس پاڼه لیکلي چې تیر کال د دغه هیواد د بشري صندوق 1.6 میلیونه ډالر مرسته ترلاسه کړې ده. اوچا ویلي چې د دغو مرستو پر مټ په افغانستان کې ډیر خلکو ته بشري مرستې رسولې دي. د ملګرو ملتونو دغه مرستندویه بنسټ زیاتوي دمګړۍ په افغانستان کې 25 میلیونه خلک بشري مرستو ته سخته اړتیا لري. تیره میاشت هم دې ادارې خبرداری ورکړی و چې په افغانستان کې د خوړو د خوندیتوب له امله دغه هیواد د ستر ناورین سره مخامخ دی. پاکستان کې د سختې ګرمۍ له امله نږدې 1500 کسان مړه سوي دي. په کراچي ښار کې د امبولانسونو په نامه خیریه ټولنې مسؤلین وایي هره ورځ له 10 تر 40 مړي لېږدوي، خو د دې ادارې په خبره په تیرو 6 ورځو کې 568 مړي لېږدولي دي چې 141 یوازې د سه شنبې په ورځ مړ ستونونو ته لېږدولي دي. تر اوسه معلومه نه ده چې په ځانګړې توګه د هر مړي د مړینې لامل څه دی، خو د مړو دا شمېر په داسې حال کې زیات سوی چې په کراچۍ ښار کې د تودوخې درجه له 40 اوښتې ده. ګڼ شمېر ځایي اوسېدونکي روغتونونو ته د طبي مرستو لپاره ورځي. د کراچۍ ملکي روغتون مسؤلینو ویلي چې د یکشنبې او چهارشنبې تر منځ 268 ګرمۍ وهلي کسان له دوی سره بستر سوي چې 12 کسان یې مړه سوي دي. دا و د دې ساعت مهم خبرونه. تر بیا ښه وخت.